سړی نه دی دا د چابیچین ته ولګورې بیا دته وګورې ته په هر ځای کې موجود یې ته څه کې دلته یاره ته مانه غواړې څه دا د نه غواړم چې زه چېرته هم لاړ شم ته به هلته کېناستې ستا ته بل څه کار نشته زما هم دا کار دی که نه ګوره د دې د دکان صفت ما پېښور کې اورېدلی و چې دا ډېر زبردست نورګل کبابي داسې کباب دی چې ګوتې به ورسره وخورې نو چې خبر شوم ته ګوتې وښیه نه نه ګوتې خو ستا موجود دي ما ګوتو سره کباب وخوړل نو واقعي دا صفت قابل دی ګوتو سره د کباب وخوړه نو ګوتې خو دې دا دي که نه نو ټیک ده که نه په ګوتو مې وخوړل که نه یار په ګوتو دې وخوړم ته خو وایې چې ګوتې مې ورسره نو خلک نور خو ګوتې خوري که نه به ورسره ته ولې نه پوهېږې چا ورسره ګوتې خوړلي دي زما دې ملګري ورسره ګوتې خوړلي هلکه تا ګوتې خوړلي دي یاره ما لا نه دی خوړی زه به اوس کباب خورم دې نه د کباب په ځای دنه چکونه وي نه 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 زه دونه خراب ټیسټ مې نه دی ته هم دا خبرې وکړې زما خراب ټیسټ دی زه به دنه چکوالم نو داسې کار دی که نه چې زه خلکو هم درخواست کوم چې راشئ دا کباب ټیسټ کوي او واقعي چې کباب دي که نه دا راته ووایه پېښور کې چې داسې کباب خوړلي وو که نه یاره چې دروغ هم که رښتیا ووایم رښتیا ووایه ما نه یې خوړلی یار ډېره ځل ما داسې کباب په وخوړل مټې صحاب بابا روډ باندې نورګل کباب هاوس یو داسې کبابي دی چې زه وایم چې د ټول علاقې منلی دی د دې دا سیټ اپ درته ښیم که وګورې دلته کې خپله الاله کېږي جي هر ورځ ټماټرو ته صرف پهلوان صاحب ناست دي له خیره سره ټوله ورځ دا ټماټر نه پوره کېږي یاره د ټماټرو څه ستړی کړی دی نه جی بس زموږ دا کار دی بس لګیا به کېږي ټوله ورځ ناست دی دا چاړه داسې داسې کېږي او که نه جی وګورې ټماټر سره به وایې ښه بالکل تازه فرش ټماټر به دا خبره بني ګورې ښه دې خوا راځو مشر له کم چې ناست دي په میز باندې او شوړه جمع کوي السلام علیکم امیر صاحب السلام څنګه چلې لږ شانتې ودرېږئ امیر صاحب امیر صاحب دا راته ووایه د ډېر لرې لرې ځای نه خلک راځي کم ځای نه خلک راغلي چې تا ته یاد دي چې د نورګل کباب هاوس د کباب دپاره د لرې ځای نه راغلي تارونه ثوابینه داسې درې بډابېرې تقریبا د دغه علاقو نه راځي د ثوابې د سر نم بالکل د ثوابې د سر نم خلک راغلي دي د تارونه هم خلک راغلي دي داسې شته شوقیان شته که نه ملک صاحب لکه زه به دا ووایم دا غورې د دې علاقې دپاره د فخر خبره ده چې یو داسې هوټل په دې علاقه باندې موجود دی چې د لرې لرې ځای نه ورله خلک راځي او د دې کباب دومره مشهور دي مشهور ولې دي ټیسټ پکې ولې دي هر یو شی چې زه به دا ووایم چې پیور صفا بالکل د دې قیمه که وګورئ راشئ تاسو ته د دې هوټل لا وزټ در کوم خو دلته کې په قطار یو څو ځوانان ناست دي هم سټارټ و چې تاسو رالې کباب ولې رالې یاره مونږ خو تولي دي یاسر خان او تاله سپیشل راتو کماله رالې ما کې کباب نه نه صرف تاله راتو شو یار ښځه کباب هم خو خوړلی دي که نه مزیدار څنګه کباب دي ډېر مزیدار سپیشل کباب دي لرې لرې ځای نه والا خلک هم راځي موږ روزانه هفته په هفته راځو صحیح ته څه وایې احسانه ولا چې کباب خو ښه کباب دی یاره ځکه چې مونږ ولا هفته کې خامخا یو ځل راځو یعنې زمونږ په سټاپ باندې درې څلور کبابیان دي هلته مونږ نه خورو مونږ دلته راځو سټاپ کې به دې وویني او الټه به دې ځوړن کېږي راشي السلام علیکم وعلیکم السلام ملک اعظم څه حالات ښه دي یاره داسې کباب تیارې چې ما هغه تېر انټرویو کې یو خبره کړې وه مې کباب دې وي خو داسې دي وي او کبان دې وي خو داسې دي مې شات پکې چې که څنګه نو خلکو کمنټ یې کړی وي په کباب کې څوک شات نه اچوي نه انشاءالله زموږ کباب تر اوسه لږ ګډوډ شوي ها مین سوال درنه کوم راځم دله نورګل کباب هاوس د ډېر لرې لرې ځای نه خلک راځي او ستاسو دې کباب له راځي ډېر ښه ټیسټ دی چې یو ټایم در باندې داسې راغی چېرې د دې کباب و هغه ټیسټ لږ ګډوډ شوی و دا څه وجه شوې وه او دا راته ووایه ته چېرته تللی وې او بیا څنګه رالې والله جی زه تللی اسلام آباد کې یو دکان وړوکی کولاو کړی سیټ اپ نو دلته خلکو ملګرو به ګیلې ماندرې کولې نو زه اوس پخپله راغلی د کباب زه ګارنټي ورکوم او ډېرو ملګرو رانه خفه شوي په کبابو باندې او انشاءالله رحمان زه اوس ال پاکستان له چینل کوم چې داس کباب په یو ځای کې او د دې د ګاډي د پېټرول پیسې هم د مانم چې کباب کې نور لشي او چیتا ته پکې راځم وی چیتا ته زما چې زما هوټل ته راشي او د چیتا چې څونه خاندان دي د هغې ټول لپاره کباب په دې نه کوي ها دا راته ووایه مطلب ټیک ټاک کې د چا مینه والې والله زه خو د چیتا یم چیتا کله په دې ټایم کې ګوري څه ورته ویل غواړې زه چیتا ته یم چې زه ستا د ټول دغه ذمېوار یم چې ستا خاندان څومره دی که نه ټول دې زما خواته راشي د هغې خرچه او کباب سپیشل د هغې لپاره زما طرفه ډالۍ وا چیتا ظالم آفرېدلی در کو ښه نورګلي وایي مطلب فقیر ګل وایي چې زما هوټل ته راشه او دلته چې ستا څونه خاندان دی که نه هغې ټول ته فري کباب میلاوېږي زما له طرفه فري میلاوېږي او د مټې
صحاب بابا علاقې چې څونه خلک دی ګوري او خپه شوي دي یاره د هوټل هغه ټیسټ خراب شوی دی نو هغوی ته څه ویل غواړې ان شاء الله هغې ته بیا وایم چې بیا یو ځل وزټ وکړئ کباب چک کړئ چې نور له شل پکې د هغې ستاسو هغه هر څه ماته رسي که بالکل د مټې صحاب بابا څومره خلک چې ما ګوري راشه نورګل کباب خاوس ته دلته به تاسو ته کبان هم ملاویږي کباب په هم ملاویږي هغې سره چرګان به هم ملاویږي یو خبره درته زه کومه دا رور مې چېرته تللی و هوټلې شاګردانو ته پرېښي وو په کبابو کې 19-20 راغلي وو نو زه اوس بیا د مټې صحاب بابا خلکو ته وایم چې راشئ نورګل کباب خاوس ته د کبابو ټیسټ چک کې که هغه زړه ذایقه پکې نه وه هغه زوړ خوند پکې نه و نو زه به د ستاسو ذمهوار یم راشئ یو پیره بیا او د نورګل کباب خاوس د کبابو نه خوندونه واخلئ ډېره مننه خوشحاله اوسئ باد شمال او زما کیمرمین له ورکړي اجازت تر بلې ویډیو پورې په لوی لمس سپارم الله پامان